پیغامونه دی بیا هم ټول ته ورشيږي په دې اله چې ټول د صحت په جامو کې پټ شي په ګولیدونکو ساسې ورور رحیم ځای بیا ساسې پدرانه چوپړ کې دی بیا هم د عبدالرحمن جان او الیاس جان کورنۍ ته راغلی لیدونکو دغه کورنۍ له مودو راهیسې په دغه له ډېر پخوا څخه په دغه خیمه کې ژوند کوي او تاسې نن ګورئ چې خیمه یې هم ډېره ویجاړه او خرابه شوې ده لامل یې هم د تیرو بارانونو بادونه او طوفانونه پرې ډېر راغلل چې د دوی دا خیمه یې په مکمل ډول خرابه کړې چې تاسې لیدلی شئ لیدونکو خو دوی غریب دي دوی ناچاره او بې وسه دي دوی څه وکړي د دوی د لاسه څه نه کېږي د سوسن خور کې مرسته ده چې دوی سره دوی ته یې اوږه ورکړې ده لیدونکو نن مو بیا هم د سوسن خور کې مرسته راوړې ده چې دوه کورنیو لپاره یې کړې ده او د لومړی به د مورکۍ پیغام اورو بیا به مرسته ورته ورکوو مورکۍ څه پیغام وایې نه دې څه ده لیدونکو تاسې د مورکۍ پیغام واورېده مورکۍ ناروغه ده خبرو توان هم نه لري په ډېرې سختۍ سره خبرې کوي دا خبره موږ له تاسو سره څو ځلې شریکه کړې ده خو د ده پیغام بیا هم همدا دی لیدونکو چې دوی سره باید دوامداره مرسته وشي په هره میاشت مرسته وشي تر څو د دوی غربت پای ته ورسیږي بیا ګورئ تاسې لیدونکو د دوی خیمه په څه حال شوې ده له بوارانونو بادونو د طوفانو له کبله داسې شوې دا ګلالۍ تاسې ګورئ چې رنګ یې ډېر خراب شوی دی د ناروغۍ له کبله چې د ګردو تکلیف لري په ګردو کې تیږې دي او د دې توانۍ نشته چې دا پرې علاج وکړي ځکه دا خو ورونه ښوونځي هم لولي البته ښوونځي ته هم ځي درسونه وایي خو نور توان وسه نه لري مورکۍ داسې وینا کوي که زه دوی کار ته ولېږم خو بیا هم زموږ وضعیت نور هم خرابیږي دوی له مکتب څخه د ښوونځي څخه پاتې کیږي خو داسې کار به انشاءالله هېڅکله هم نه کیږي لیدونکو د سوسن خور کې چې دوه کورنیو ته 16,300 افغانۍ رسولې دي دا لومړۍ کورنۍ د 8,150 افغانۍ د دې دي او 8,150 افغانۍ د بلې کورنۍ دي چې له تاسو سره به شریکوو 1000 افغانۍ 2000 3000 4000 5000 6000 5000 8000 8000 سل او دا هم 1,150 مورکۍ دا واخلئ څه پیغام لرئ پای کې غوښتنه خدای پاک که تاسو خوبی کنه که کتی ما چیره می کنه کومک می کنه خدا که تاسو د دنیا او آخرت خوبی کنه خدای پاک مننه کوم مورکۍ لیدونکو خبرونه پای ته رسیږي که څوک مرسته کول غواړي د ټولنې شمیره مه هېروئ د سکرین په پرده یې ګورئ زموږ سره یو ځای شئ او د غریب غږ وګورئ احساس وکړئ چې غریب مو څومره په درد کې دی او بیا ورسره خپلې مرستې وکړئ ویډیو شیر کړئ نورو په پاک خدای سپارم وسلام